کې $26 million چې دي کنه دا د پنشن بینک لیږي باقی په ونډې او په حوالې لیږي د په داسې طریقو لیږلې دي چې هغه د چا په دماغو کې م هغه طریقه نه راځي ځینې خو یې داسې لیږلې بلکل اوس زمونږ یو کمپنی دلته ده کنه د کوریا والله هغه چې پکې یم او یو هلته ده نو ده به وې کمپنۍ والله ورکړې پیسې مثال 10-15 بیا ورکړې او ته ویل دا 10 ولېږه او دا 15 لکه ستا شو لې کنه نو کپنۍ والا خو به خپلې پیسې لېږلې ده بار ملک ته نو ایسته به پکې ده هغه هم ولېږلې نو دا داسې طریقه وه چا پلار هم دا نه شته نیولې کپنۍ والا نه که تپوس کوي خو خو انټرنیشنل کپنۍ نه دي نو دا په دې چل باندې ډېرې پیسې لېږلې دي او دا داسې شی چې د ثبوت هم نه خو بیا هم راویستلو ده او څه د دې اداکارانو په لاس او د کرکټیانو په لاس پتا نه کوم کوم طریقو پیسې دونه وې چې چل هم نه ورتلو چې په سترې سارت درې واده کوي زه زری کړنې ولې دې عمران خان زنده ده دا دغه نه شبا شریف نه 500 ملیون روپۍ واغستې څنګه ته واغستې 500 ملیون اچھا نه شبا شریف اوسې ته واغستې دا دغه خو آزاد ګرځي او 500 ملیون سپین ملو دادا شوګر ملو او پولټری ملو او بلا تقریبا 8 ملیون والا قبضه کړل او کورونه یې په مری کې 500 کناله کور وه 500 کناله آیا قبضه کړل 500 کناله لکه 120 چې لکه آیا قبضه کړل او په دغه کې نه دی ډېر تباهي کړې ده ملک نه یو کور په لاهور کې دی په کوم کې هغه مړی چې پکې شو ماډل ټاون په هغه کې دی آیا قبضه کړو او د شهردار په ډیفنس کې کور شهردار کور باندې خالص ورنه وته ها په دې کانال کور ایم ما ځل کدن د تیسو نشم ډېرو خلکو به ویلې زرداري نشي نیولی دا خو ډېر غټه دغه ده او دا واغه اخور یې ملا په کې رواچه وه دغه یې مرواچه یو ملا پاتې دی ملا به خپله ختم شي نو اوس هم جاهله خلک ډېر دي دا نه وایي چې دا سړی د چا سپورټ کوي او مولا هم بدسې بلا پسې نښه ده چې هغه په خپله د څه نه دی نو ته بیا څه سپورټ وکړې هغه خو په خپله جیل کې دی او څه ګورې دا دې خبره وکړه عمران خان ته ویل ځان دې لپاره ما کې څوک په هر یو پیسې کومو کومو حلقو باندې ستاسو شک پیسې جمع کوي چې د هغې د ګوتې هغه ویریفیکیشن کوي چې دا پلانی ګوته ده داسې نه چې مړی موټه چولې نو ودا اډن د تاسو راوړې پیسې او بدلې نه وروسته چېرې دا ډېر را کولاوي بې دې دغه ګرانې دا ګرانې ډولې او خلکو په پروان چې ګرانې ستا نه ستا هغه نه بې دې د سینټ چیرمن خلاف دغه شروع نو پرونی چې دا دغه بیلو کنه یاره وای دوی کسان اغوستو هغه ته ل دغه وباسې د پاټۍ نه کنه کوم چې خرڅ شوي ما ویشل کسان ویستو تاسو نو بل باسې